جی بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم پناما د هغه پاک ذات د هغه لوی ذات چډیر بخون کوم احروبانه دی د انګلیش ټو پښتو لرننګز د کوونکو زراغلمه سټاوس د پارامي یو بل نوي ډیر زبردست کلاس راول دی پدینن کلاس کې بموږ سره د ڈبلیو ایچ نش کوم ټکی شروع کیږي دا کلاس مون یو زل تیار کړې هم دې وخت یې شوې دې او دا ټکی ډیر فائدار دي نو ما او وختل چې دا کلاس تاسو د پاره بیا هم ریکارډ کمه تاسو د دې کلاس نه फायदा واخلئ سیدا دې کلاس ته به تر اخیره پوري خو په غور سره ګوري په دې کلاس کې ډیر فائدار او ډیر عام ټکی دي تاسو د پاره سیدا کلاس به شروع کوو دا کلاس ته شروع کېدون مخکي اول ټول زما سلام واخلی او دا سلام نورسته د کلاس پر شروع کې دوه باندې تاسو هم بسم الله وای او ازب هم د کلاس شروعات د بسم الله نا وکم ګوري جی اول نه چې ما سره کوم ټکي ډیر اسان او ډیر عام ټکي دي واټ دا واټ مطلب دی څنګه مونږ وایو کنه س دا متاسو ته په جملو کې هم استعمال اومه دا یو یو ټکي صحیح نه کته سو وای چی واټ از یور نیم تاسو تاسو څه وای کنه واټ از یور نیم ستا س نوم دی بیا دا څه کوم وای لشي واټ آر یو دوئ تھ څه کوي سوک لګیاوی او سکار کوي نو تاسو د خغنه تاسو کا ولې شي چی واټ آر یو دوئ تھ څه کوي دا سی بیا مخ کې منګلار شو وین د وین مطلب ته خلا تا سو ګورایخه و وین ویل وی گو وین ویل وی گو مون بکل زو وین ویل وی گو تاسو تاسو کوئ کنه چې مون بکل زو وین ویل یو کام تبا کل رازی وین ویل یو کام تبا کل رازی ها بیا بدا سي بلټ کی طرف تلار شو او وير د وير مطلب د چرتا یاني په کوم ځای کې وير آر يو ګوين ته چارتا زی ته چارتا روان يې وير آر يو ګوين ته چارتا روان يې ها بیا به تاسو ته سولہ د وير یو بل مثال هم درکمه وير دو يو ليف وير دو يو ليف تچرتہ اوسیږي سیدا تچرتہ اوسیږي تاسو د چانته پوسکا وای کنه تچرتہ اوسیږي وير دو يو ليف تچرتہ اوسیږي واي واي ډیر ارم ټکه دے ډیر آسان ټکه دے سیدا د واي مطلب دی ولې د دې مثال ته تا تاسو وګورئ واي از هی کرای تاسو ګړی او تاسو وای چې خغا ولې جوړی واي از هی کرای خغا ولې جوړی دا سی یو بل مثال چې درکما واي دو یو لایک تو ولې دروغ وای واي واي دو یو لایک تو ولې دروغ وای رښتیا خبره کوي دروغ مو واي واي دو یو لایک تو ولې دروغ وای بیا ودا سی مخک لار شو د بلټ کی طرف ته خغه دی هوز د هوز مطلب دی دچا صحیح دا چې په جمله کې استعمال شي تا سوبه د دې ټکی په پوره مطلب باندې پوهه شي دا به استعمال ولې شي سیده ګوري whos is that car whos is that car یعنی دا غاړه د چا دی whos is that car دا غاړه د چا دی بیا داسي د دې یو بل مثال چې درکمه whos pen is this دا قلم د چا دی تاسو ته یو سيزنس دی وتا سو ویل شي হু از دس یعنی کتا سو د یو پن ترابطه د یو قلم ترابطه اشاره کوي او تا سو وای چې دا قلم د چا دي نو تا سو ویل شي হু از بن از دس دا قلم د چا دي بیا مون سره بل تکه دي خغه دي وچ د وچ مطلب د کوم وچ از یور موبایل ستا موبایل کوم دي سیدا ستا موبایل کوم دی ووتچ از یور موبایل ستا موبایل کوم دی بیا دا سه ہوم وائیلیس یو ساده مثال بیدار کوم ووتچ از بیٹر یعنی کوم چی بهتر وي کوم چی ښه وي سیدا ووتچ از بیٹر کوم چی ښه وي بهتر بیا بل چراروان کوم مخ کی ټکی دی خغا کوم دی هو او دی را سان ټکی دی سیدا دی هو مطلب دے سوک هو از دس دا سو ته صحیح ده تاسو ته چانه ته پوس هم کولې شي تاسو ته اکثر ټلیفون راشي تاسو هغه ته وایلی شي هو از د دې مطلب شو چې تاسو کی یا دا سو ته صحیح ده هو از د دا سو ته یا ک تاسو دا سی وای چې هو از هی تو یو خاغه تاسو ته یعنی خغاستاس کی ګی پرستا کی خغاستاس کی یم از وی دی ده ترز وی دی ده ترز وی دی نو داسی وایل شی هو از هی تو یو خغا سوک یعنی خغاستاس کی ګی سیدہ بیا ور پسی ټکه دی هوم د هوم مطلب دی د چا د دی استعمال تاته وګړی فون دو یو لیف ویت تته چا سارا اوسيږي يعني تته چا سارا پکور کې اوسيږي هوم دو يو ليف ويث تته چا سارا اوسيږي هوم دو يو وانټ ټو میټ تته چا سارا اوسيږي يعني تته چا سارا میلا وېدل غواړي سوري د دې مطلب دی چې تته چا سارا میلا وېدل غواړي هوم دو يو وانټ ټو میټ تته چا سارا میلا وېدل غواړي صحیح ده تاسو د چا نه تاسو کولې شاید آسېخه بیا دی هاو د هاو مطلب د څنګه ګورې هاو آر یو ډیر ام واسان ټکی دی استعمال یی کوم ډیر ام دی د هاو آر یو مطلب د څه څنګه یو آر یو څه څنګه یو هاو دو یو کم هیر ته دلته څنګه راغلی هاو دو یو کم هیر ته دلته څنګه راغلی زما د اخلاص زر زر ریکارڈ کومه زکه چې د وخت کم دی او تاسو ورته په غور سره وګورئ سید دا ټکی په غور سره وګورئ او د دې د یادولو کوشش هم وکاي مونږ ته لا اخلاص صفات دي مخ کې ټکی خمسته دي اوس ستاسو د پار کوم د غور ټکی د خاغه وسره اخلاص سیدا وات ايور د وات ايور مطلب دی هر څه د دې چیز تاسو ته استعمال کومه نو تاسو په دې باندې پويږئ سیدا do whatever you want do whatever you want هرڅ چې غواړي خغاو وک مونږ وایو کنه ځه چې هرڅ غواړي خغاو وک do whatever you want هرڅ چې غواړي خغاو وک بیا یو بل مثال در کوم دی ته وګوره eat whatever you want اوخره چې هرڅ خپل غواړي یاني اخرى چې هرڅه دې زړه ته کېږي سو خوړل غواړي سیدا ایټ واټ ایور یو وان خوړه چې هرڅه خوړل غواړي بیا دې ویچ ایور د ویچ ایور مطلب دی چې کوم هم د دې تاسو استعمال ته وګورېخه ټیک ویچ ایور از یو آر بیک واخلہ چې کوم هم ستا بیگ وی بی یعنی ستا بستوی مونږ وایو کنه واخلہ چې کوم هم ستا بیگ وی بی یا ستا بستوی سیدا take whichever is your bag واخل چې کوم هم ست bag وی دا س یو بل مثال ته و ګورئ یو کین بای whichever you want ته اخستې چې کوم هم غواړې یعنې چې کوم یو ست خوخ ویتی اخستلې شي سیدا یو کین بای whichever you want ته اخستې چې کوم هم غواړې او بیا بده مخ کې ټکی ته راپ ته لاړ شو چې مخ کې مونږ سره کوم ټکی دی خغه دی وین نیور چې کل هاوم سیدا مونږ وايي او کنه چې کل هاوم دا سي د دې استعمال ته وګورئ ن تاسو وبو پويش وین ایور یو وانټ یو کین کم وین ایور یو وانټ چې کل هاوم ته غار یو کین کم تر راتلش وین ایور یو وانټ یو کین کم چکله هم تا غواړې ته راتلئش یو کین کال می وین ایور یو وانټ ته کولئش ماته ټلیفون چکله هم تا غواړ سیدا یو کین کال می ته کولئش ماته ټلیفون وین ایور یو وانټ چکله هم تا غواړ داسې ب بیا لار شو د مخ کی ټکی ترابطه چې مخ کی منسره کوم ټکی د خغه دی وی ریور the wherever مطلب دی چې چرته هو د دې تاسو مثال ته وګورئ تاسو په پوهش go wherever you want ځا چې چرته هم ته زی go wherever you want ځا چې چرته هم ته زی ها بیا یو بل مثال درکومه سټ wherever you like کنا چې چرته هم ته خو خو یعنی چې ته په کوم ځای کې غواړې حل تا کینې چې چرته ستا خو خو وی حل تا کینې سټ وېرهور یو لايك کینې چې چرته هم ته خو خو بياور په سټ کې دی هاوېور د هاوېور مطلب دی چې څنګه هم یو کین کم هاوېور یو وان ترات لې شي چې څنګه هم ته غواړې یو کین کم یعنی ترات لې شي however you want che sanga hom ta gwadi ha بیا ای بل مثال در کوم however you want you can go che sanga hom ta gwadi ta thle shi sayeda however you want che sanga hom ta gwadi you can go ta thle shi ha بیا دې whoever the whoever matlab de che sok hom ګورې د دیتا د دې مثال تاسو ته ځدار کما هو ایور وانټ ټو میټ می یاني چې څوک هم ما سره میلاویدل غواړي پلیز کم مهرباني وکړئ راش هو ایور وانټ ټو میټ می پلیز کم چې څوک هم ما سره میلاویدل غواړي مهرباني وکړئ راشه سیدا بیا د دې ټکی او د دې کلاس ته اخیرا نی سینټنس ته وګورې دای مثال دی whoever like this class please tell me چې دا کلاس سوه کوم فوخوي مهرباني وکي ماته اوایي یعنی تاسو لاندې کمنټ سوکي او ماته اوایي سیدا whoever like this class please tell me چې سوه کوم دا کلاس دا درس فوخوي مهرباني وکي ماته اوایي هم پدی زای باندې بعد نن رازي د کلاس اختتام وکړو زا امید کوم چې دا کلاس تاسو دا با تاسو د ډیر فائدار ګرځې د دې نه و تاسو ډیر ټکی زده کړی وي تاسو انګلیش باور سره ډیر خوشاله وي او ور سره ډیر بخښي تاسو دا کلاس بیا راځي سره کوي بیا راځي سره کوي دا بیا بیا وګورې په دې کلاس کې چې مونږ کوم ټکی ریکارډ کړل کوم سینټنسز مانه چې مو وکلې دا تاسو کچاره یاد کړئ نو تاسو یقین وکه چې دې ټکو نو تاسو ډیر انګلیش وویل شي سیدا کجوان وی زبر اعظمه ستاسو د پاره به یو بل نوې کلاس راوړم د یو بل نوې کلاس سره بر اعظمه او تر د بل کلاس پهوري به ما لای اجازه ته مراک یو ما به خپل خصوصي دواګانو کیات هم ساتي او زما به هم تاسو ته دغه دواوی چې چرته هم یي الله مخاط ساته آباد ساته او بریالی ساته دلوی الله پهمان والسلام